السلام علیکم مرګرو زه غفار خبر کوم دا ویډیو تاسو سره موږ شیر کو اوس دی وخت موږ دلته رالو دې کار ته موږ وزټ وکړو ان شاء الله او دا تاسو وینئ دا بس موږ لنټر لپاره تیارای کو کرشم ته راغلی دی او ان شاء الله نه هغه وینئ بره څلورم منزل باندې تقریبا موږ لنټر اچو نو تاسو سره موږ دام شیر کو او اخیری مرحلو ته رسیدلی اوس به دې نه پس انشاءالله موږ شرشن کوو دا مخامخ دا یو ښکاري دی دی ټیکهدار دی او دې کار موږ نگرانی کوو دې موږ سره نگرانی دی انشاءالله نو دا اوس بره موږ خیجو هغه هم تاسو ته ښیو بره چت ته خیجو دا چې دی دې کرش راغلی دی انشاءالله نور به هم پسې راځي او هغه ځای به لپ لګوو نو هغه ویډیو هم تاسو سره شیر کوو دغه ځای نه بره نه د کیږي د سیډ دغه سیټ نه مخامخ ویني دغه سیټ ته ولپ لګي دغه ځای نه به ډکېږي دا وله شګه راغلې ده او دا لیبر لګیا دی بورو کې دا کرشا چی بره خیجي بره څه ډیمان دي اخه پټه کوي دا اوس مین دروازه ده ګیټ یې دی لا رنګ شوی نه دی سمبکې نه دي شوي کار پکې لا پاتې دا ټول پلستر پاتې ماربل ټیل هر یو سیس پاتې ان شاء الله دنه انټری کوو نو موږ تا غم خیو موږ اخیری چا تخی نا خبر تا خیو ان شاء الله دا دی وړا دروازه دا بل مین گیټ دی دې ته موږ دنه انټری کیګو دا ځای چې کوم دی دا د ګاډی ګیراج د پورش دی او دی خوا چې دی چمن دی او دې ځای کې دا پوړی چې تخکاری دی کې لاندې بیسمنٹ دی لاندې پکېم کور ښه کافي لوی ځای دی پکې او دا یو ځای ته ښه ښکاري دا بر چته پوړې ختلي دا لاندې بیسمنٹ ته کوزه شوي دا ته ښکاري دا لاندې بیسمنٹ ته دا پوړې کوزه شوي دي او دا پوړې بر چته ختلي نو اوس دې بر چته موږ ورخېجو دا هم درته ښیو او ورپسې دې چته هم راوختو دویم چته راوختو نو دا اوس بل چته راغی دا ویني دا له پلستر دی دا اوس بر روان دی دا لیبر دا خیجی خخت خیجی بر سامان خیجی نو وینسی انشاءالله بل چته موږ انټری کیږو آخری منزل دا دا ویني دا اوس بر دی دی د دغه پور کار کړی دی د دې وخت کې د ورونه چې کوم دي دروازې په سات پور کې زموږ دروازې دي په هغې بیم راغلی دی دا بیم بیا چول دی انشاءالله دا هم کمپلیټ شي دا هم درته وښیو دا ښکاري تاسو ته نو بس انشاءالله شیټرنګ ته بس سبا پل انشاءالله دا شیټرنګ ته تیار شي او شیټرنګ به سټارټ شي د هغې نه پس بیا انشاءالله بیا لنډ راچو نو هغه ویډیو هم تاسو سره موږ شیر کوو دا دا مخامخ کس لګیا دی او دغه دیوال کې سو مسټیک شو نو هغه ورته مایدا چیک سو وجه دا یو مخامخ دا چې کوم دی دی خو مونټایل او دا پکې کچن دی او دا دی ځای دا جنرل باتھروم دی دی کې او به دا د نفس کمرې دا یو کمر دا هغه بل کمر دا افغان دینه خو یو بل دو کمرې نو ار کمرې سره اٹیچ باتھروم دی او دا دی دا بار چې دې سره کوم دا برانډم نه دا یو برانډه دا بار د مخې ته تقریبا 14 فټ لنه برانډه دی او دا چې ادم کا روخو ته د خلار نه لګو شوې ده سې اند بار په سلورم منزل دی بلډینګ کې لاندې بیسمنٹ هم دی او دا په کې مسجد دی دا ویني دا د ښکاری مسجد مناره دا به د ټاون کې دا مرګرو کو چر د زمون چینل هم نه سبسکرایب کړی زمون چینل نو سارا ضرور سبسکرایب زمون څو نه ویډیوګانې دي ان شاء الله او تاسو ته پټه ملنه